الحمد يا الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم صدق الله مولانا العظيم محترم سامعين اوریدونکو د نن ورځې درس اتیایم نمبر درس دی په سورت بقره درېمه سپاره آیات نمبر 256 تر 258 پورې دی. الله جل شانه فرمایي لا اکراه فی الدین، نشته دی زبردستی زور او جبر فی الدین په دین کې. قد تبین الرشد من الغی، په تحقیق سره معلومه شوې ده، ښکاره شوې ده، ظاهره شوې ده الرشد و هدایت من الغی د گمراهی نه. یعنی دې آیات مبارک کې د مفسرینو اختلاف دی چې آیا دا آیات مبارک منسوخ دی که نه دی. خبره او تفصیل پکې اوږد دی، خو مختصر به دومره درته ووایم که دغه آیات مبارک د اهلی کتابو پورې خاص شي او اهلی کتابو سره ولګي نو پوه شه چې دا منسوخ بیا نه دی. اهلی کتاب یهود نصارا حضور مسلمان کول نشته دی په دین اسلام کې. یعنی اهلی کتاب خلق به حضور په دین اسلام باندې نه مشرف کوي، بلکې هغې دپاره درې طریقې د دعوت دي. اهلی کتابو ته چې انسان یهود و نصاراو ته خلق چې دعوت ورکوي د دین اسلام په درېو طریقو سره به ورکوي. یا به دا ورته وایي چې مسلمان شه، اسلام قبول کا په خپله خوښه باندې، که اسلام نه قبلی نو بیا ټیکس سره کوه. قرآن کې الله فرمایي عن ید حتی یعطوا الجزیه عن ید وهم صاغرون، تر دې پورې چې دوی تاسو له ټیکس او جزیه درکړي په خپلو لاسونو باندې. نو دویم قسم دعوت اهل کتاب ته دا دی چې ټیکس مونږ تراکې خپله زندگی کوي، مونږ لبا کال په کال یا میاشت په میاشت کوم ټیکس چې دی هغه به راکوئ. که دایم نه کولو نو بیا درېمه خبره چاپی کول نشته دی د کافرو دپاره، چې سوال او زارۍ ورته وکو چاپی ورته شروع کا، بلکې بیا به د تورې اعلان ورته کوي، د جهاد اعلان به ورته کوي چې بس جهاد ته تکړه شي او تورې ته ځان کلک کوي. نو د اهلی کتابو د پاره درې قسمه دعوت شو، یا اسلام قبول کوي، که اسلام نه قبلوي ټیکس راکوي، که ټیکس نه راکوي نو تورې ته تیار شي. نور سوال او زارۍ کول او هغې ته چپلوسي کول او دغه شیونه زموږ په دین اسلام کې نشته. یا دې دپاره چپلوسي کول چې پرېږده مسلمان شي، راځه چاپی ورته وکړه، زور ورته وکړه او چې مسلمان شي، دا شیونه زموږ په دین کې نشته. بس اهلی کتاب دپاره درې خبرې دي، یا مسلمان شه، یا ټیکس راکه، یا توری ته تیار شه. بس پاتې شو د عربو کفارو دپاره، هغې خلکو دپاره چې هغه عربان دي او کافر دي، هغې دپاره جزیه نشته، ټیکس نشته. هغې دپاره یا اسلام ده یا توره ده، بس یا توره یا اسلام. دوی دپاره دوی نه ټیکس اخیستل نشته ده. یا به مسلمانېږي که عرب عربان وي او کافر وي، نو یا به اسلام قبلی او یا به تورې ته ځان تیاروي، دوی نه ټیکس اخیستل نشته. اما اهل کتاب او نور کفار چې دي، هغې دپاره یا اسلام دی قبلول دي، یا ټیکس اخیستل دي، او یا تورې ته تیارېدل دي. دې نه علاوه نور سوال او زارۍ کول ورته نشته دی. الله جل شانه زموږ په حال باندې رحم وکړي. نن سبا خو هر انسان د خپل طرف نه بس په دین کې تاویلات کوي او په دین کې بس خبرې راوباسي. قرآن په ناسخ او منسوخ او د قرآن په الفاظ او معانی باندې او تفسیر باندې به نه پوهېږي، او ځان نه به شیخ الحدیث جوړ کړی وي، او ځان نه به داعی جوړ کړی وي، او قرآن کې به خبرې کوي. یاد ساتئ، د قرآن د درس دپاره، د قرآن د دعوت دپاره د قرآن علم ضرور دی. چې د قرآن علم نه وي او د قرآن دعوت خلکو له ورکوي، دا حماقت او بیوقفتوب دی. کم نه کم چې د قرآن دعوت چاله ورکوي، د احادیثو دعوت چاله ورکوي، کم نه کم چې په هغه قرآن باندې به ته پوهېږي، په هغه احادیثو به ته پوهېږي چې دعوت ورکوي، او چې نه پوهېږي او بل دعوت ورکوي، نو دا ظلم دی، دا حماقت دی. فمن هغه څوک یکفر چې کافر شو بالطاغوت، په شیطان سره. طاغوت څه ته ویلی شي؟
ترجم تعريف الطاغوت مفسرين كي كل ما عبد من دون الله فهو طاغوت. هر هغه غير ذي عقل چې د هغې عبادت کړی شوی وي نو هغه طاغوت دی. نو بعضې مفسرینو کو عزیر علیه السلام مبارک یا عیسی علیه السلام پکې داخل کړی دی، دا سبقت قلم د دوی نه شوی یا سبقت لسانی یا غلطي ورته ووایه، ځکه کل ما راغلی کل من نه دی راغلی، کل ما عبد من دون الله فهو طاغوت دی. نو هر هغه غیر ذی عقل چې د هغې عبادت کړی شوی وي دا طاغوت دی. بوت را واخله، دا طاغوت کی راځي، شیطان طاغوت کی راځي. ويؤمن او یقین کوي، یقین وکړلو بالله په الله باندې، فقد استمسك بالعروة الوثقى، په تحقیق سره دې منګولې ولګولې په هغه رسۍ مضبوطه محکمه باندې. لا انفصام لها، چې هغې دپاره شلیدل او انقطاع نشته دی. والله الله تعالی سمیع اوریدونکی دی، علیم او پویا ذات دی. الله ولي الذين، الله ولي الذين، الله دوست دی، ناصر دی، مددگار دی. الذين ده هغه کسانو امنو چې مؤمنان دي، چې یقین کړه دی. یخرجهم اباسی الله جل شانه هم دغه مؤمنان لره من الظلمات تیارو د جهالت نه اله النور اغرنا د علم ته. دلته بعضی ملګری ترجمه کوي چې یخرجهم واسی دوی لره من الظلمات د کفر نه اله النور ایمان ته. یاد ساتئ چې هر کله مخکې آیات همدې آیات مبارک کې اوله حصه کې ذکر شو چې ولی الذین آمنو، چې آمنو مؤمنان شو د کفر نه ووتلو. نو چې یو ځل له کفر نه ووتل نو بیا څنګه وځي؟ نو دلته به د ظلمات نه مراد هغه د جهالت تیارې شي، ځکه چې ورځ په ورځ ترقی کېږي، علم زیاتېږي، ترقی کېږي، جهالت ختمېږي، علم راځي. ورځ په ورځ به قرآن نازلېدو، هغه د صحابه او علم کې به ترقی راتلله کنه. هغه د جاهلیت زمانې هغه رواجونه به ختمېدل او هغه د اسلام هغه طریقې به نافذ کېدلې ورځ په ورځ. نو ځکه الله فرمایي چې الله ولي الذين، الله دوست ناصر مددگار دی د هغې کسانو امنو چې مؤمنان دي. یخرجهم اوباسي دوی لره من الظلمات د تیارو د جهالت نه الی النور ارڼا د علم ته. والذین هم کافران دي، اولیاءهم دوستان دي، الطاغوت شیطانان دي. یخرجونه اوباسي دوی لره من النور د ایمان ارڼا نه الی الظلمات تیارو د کفر ته. دلته د نور نه مراد ایمان دی او د ظلمات نه مراد کفر دی، ځکه چې والذین کفروا خو ذکر شو. خو یاد ساتئ هر انسان پیدایشي مسلمان وي. هر انسان که د کافرانو بچی وي که د مسلمانانو بچی وي، دا پیدایشي تر بلوغته پورې مسلمان وي، فطري مسلمان وي. کل مولود یولد علی فطرة الاسلام، هر انسان او مولود چې دی فطرت په اسلام باندې کیږي. کپلار یهودیانی مور او پلار یهودیانی کی، که نصرانی نصرانی، که مسلمانی مسلمان پاتې شي. همدې وجه نه احادیث مبارکه او کې راځي چې د کافرانو هغه بچی چې نابالغ وفات شوي دا به په جنت کې وي، دا به په جنت کې وي. هغه ماشومان چې ژوندی خفي کړی شوي دي هغه په جنت کې وي. بعض احادیث مبارکه کې راځي چې رسول پاک مبارک فرمایي چې الله په دوی باندې علم ده چې دوی سره به څه کیږي، لیکن دا د هغې خو خبره چې رسول پاک مبارک ته د دې خبرې علم نو. چې هر کله د دې خبرې علم وشو نو بیا یې وفرمایل چې الوعید فی الجنه والشهید فی الجنه. وعید څه ته ویل؟ چې هغه ماشوم چې ژوندی خښ کړی شوی وي. همدارنګه بیا احادیث مبارکو کې راځي چې رسول پاک مبارک معراج کړو او خوب حالت کې، او حدیث کې راځي چې ابراهیم علیه السلام مبارک ماشومان ته وو د کافرانو ماشومانو په جنت کې ناست. خو به هر حال خلاصه د ټولو خبرو دا دی چې هر هغه ماشوم که د کافر وي که د مسلمان وي چې غیر بالغ وي، یعنی بالغ بلوغت ته نه وي رسېدلی او دی وفات شي، نو دی په جنت کې وي. نو ځکه هر انسان فطرت په اسلام باندې دی، نو په دې بنا باندې دلته د نور نه مراد ایمان دی او ظلمت نه مراد کفر دی. یخرجونهم اوباسي دوی لره من النور د ایمان نه الی الظلمات اتیارو د کفر ته. اولئک اصحاب النار، دا صاحبان د اور دی، هم دوی چې فيها په دغه جهنم کې خالدون همیشه دپاره به وي. الله دې موږ ته وساتي. الم تر آیتانو کتلی الی الذی، هغه کس ته
رؤیت علمی دی الی الذی هغه کس ته حاجه چې جګړه یې کړې وه هغه مباحثه یې کړې وه ابراهیم علیه السلام سره فی ربی په باره د رب خپل کې ان آتاه الله الملک چې الله ورکړی او دته ان دا چې آتاه الله الملک چې ورکړی او دته الله جل شانه الملک بد ډېر عجیبه الفاظ الله استعمال کړي دي چې تاسو هغه کس ته نه دی لیدلی یا ستاسو علم هغه کس ته نه دی رسېدلی چې ابراهیم علیه السلام مبارک سره بحث کړو په باره د رب خپل کې هغه رب چې دی له بادشاهي ورکړې وه دومره احسانات یې کړي وو چې د ده رب و دی له بادشاهي ورکړې وه د هغې باوجود د هغې رب نه انکار کولو په کار خدای دی چې رب بادشاهي ورکړې وه الله بادشاهي ورکړې وه چې هغه رب او الله یې منلی وای لیکن د هغې باوجود دې مخالفت کولو اس په هغې وخت کې قاله چې وویلو فرمایل ابراهیم علیه السلام ربي الذي رب زما هغه ذات دی یحیی چې ژوندي کول کوي و یمیت او مړه کول کوي دې نوم نمرود دا د نوح علیه السلام مبارک په پنځمه پیړۍ کې غالبا په اولاد کې راته د هغې په سلسله نسب کې راتلو نمرود ډېر ظالم باچا و بس دې مناظره شروع کړه د ابراهیم علیه السلام مبارک سره ابراهیم علیه السلام مبارک وفرمل چې رب زما هغه ذات دی چې ژوندي کول کوي او مړه کول کوي نو دې رزیل ورته څه ویلي قال انا احیی و امیت زمرا کول کوم او ژوندي کول کوم ابن عباس رضی الله عنهما فرمای چې ابراهیم علیه السلام مبارک ورته فرمای چې څنګه ته ژوندي کول او مړه کول کوي وای دوه کسان د جیل راویستل یو یې قتل کړلو او بل یې آزاد کړلو وای دا یو مې مړ کړلو بل مې ژوندی کړلو دومره حماقت حالانکه یو کس چې قتل ته ژوند وای نو دا خو حماقت نه ده نو په دې په مفهوم باندې نه پوهېږي ابراهیم علیه السلام مبارک وایي تاسو جاهل دی په دې شنو چرته پوهېږي په دومره باریکو خبرو ابراهیم علیه السلام طریقه د دلیل ورته بدل کړه ابراهیم علیه السلام مبارک فرمایل قال ابراهیم فرمایل ابراهیم علیه السلام فان الله بشک الله جل شان یاتی راتک به شمس و نور سره من المشرق د مشرق طرف نه فاتی بها من المغرب تدع نور ته مغرب طرف نه راو کیجو فبه الذی کفر نو حیران شو هغه کس کفر چې کافر وو دویم قدم کې دې مناظره ویلې چې 15 منټو مناظره یې ویلې ته مناظره ویلې او نن سبا چې دا چرګانو چې او هغه خلک او چې بیا په ګینټو ناشتي وخت هم ضایع شي د کتابونو بی عزتي موشي او د کتابونو بی حرمتي هم پکې وشي او یو بل ته کافر هم سره وایي دا مناظرې نه دي دا چرګانو جنګ درې ګینټې په دې کې تېرې چې دعوا او جواب دعوا دا دې مناظره خو ټول بس وخت ضایع کول دي الله دې ته هدایت ور نصیب کړي مناظره دې پینځونه مناظره کې یو چل لاس دکی چې هر کله ټین کم بس روا ناروا دې دلیل پیش کړه ته مناظره ګټلې ده چې ستا دعوه ثابته شو خود به خود زما دعوه رفع شوله زما دعوه ختمه شوله مناظره دې ته چې یو کس به دعوه کوي بل به تپوس دې کوي تاریخ پر دعوه ثابته که مناظره ختمه شو نن سبا هفته مخ کې ورته تیاری کیږي او هفته په دعوه باندې ځای کیږي او مناظره حل خو به تاسو ویني نن سبا چې څومره عجیبه مناظره کیږي چې کتابونو به حرمتی د کتابونو به عزتی د الله د کلام به عزتی یو طرف نن کنزلې بل طرف هم کنزلې دا مناظره نه دا مجادله دي دا نفس پرست خلک دي دوی خپل شهرت او خپل نفسي خواهشات او مجبور کړی دغه شینو ته نور د قران او سنت غم دوی سره نشته نور د مذهب غم دوی سره نشته صرف دنیا پرستی را اخیستی دی بس مناظره دی ته چې په دویم قدم کې ټیری ورته پات په شر القائد کې مناظره تیر ده په غالبا دریمه صفه کې په دریم قدم کې ټیری ابو علی الجبائی ټیری پنچر کړی ورته ابو الحسن الاشعری رحمه الله دغه په مقابله شروع کړی په دریم قدم کې ټیری ورته پنچر کړی ختم کړی دی ابراهیم علیه السلام مبارک په دویم قدم دې ته مناظره ویلې شي او دا نن سبا چرګانو جنگ دی الله دې مونږ ته وساتي او چې بیا د الټا د مشرک او کافر فتوی او بل باندې ورکي نو چې مناظرې ته راځي ایمان پکې او چې بیا ځي بس اشته ایمان نم خلاص شوی والله الله تعالی چې لا يهدي القوم الظالمين هدایت کوي قوم ظالم ته
الله جل شانه دې موږ ته د حق اتباع را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. خبرې ډېرې دي.